बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू क्विकबुक प्रोग्राम खलासो देवाने इंट्यूट क्विकबुक्स एंटरप्राइज सॉल्यूशन अकाउंटेंट एडिशन देवाने डबल क्लिक को परुन और मुंग तासु सिर्फ द क्विकबुक्स द इंस्टॉलेशन तरीका वेला सही शो नन अमली कार को देन मख के चीज दाखलास कमा अवलिन कार चिमंग QuickBooks کې کوو د ټول نه مخکې مونږ سره څه شی دی د کمپنۍ جوړول دي QuickBooks کې به مونږ کمپنۍ ځانته جوړو تر څو چې مونږ ځانته QuickBooks پروګرام کې کمپنۍ جوړنو کو مونږ نه شو کولای QuickBooks ته داخل شو خبر کو شو لکه کپام د کړې کا اکسس پروګرام چا تا استعمال کړی یا چا استعمال کړی نو کله چې غواړی ته اکسس پروګرام کې کارو کې یا داخل ته لاړ شي نو اول به ته ځانته ډیټابیس جوړی ڈیٹابیس تا منوم ورکے نو دل تم تا قصد ہے کہ وارد چھے کوئی بوکس پروگرام کے کارو کو منگا او داخل سسٹم تا نو زوزان تا ڈیٹابیس پا کی جوڑی کو نو بیت اول موزان دا پارا کمپنی جوڑا کو داغ نروس تا منگا کولی چھے کوئی بوکس پروگرام تا داخل شو آگے کی منگا انٹریانی کو آئیٹم پا کی سب کو کسٹمر پا کی جوڑ کو بمدی شکل وان وینڈر جوڑ کو پا کی یا دانور کار نو منگا مخی بوز نو رازو دی منٹا ور کلک کو دا د کوئک بوکس پروګرام سره خلاصېږي او مونږ ته وایي وروڼه ویلکم اوپننګ کوئک بوکس په خیر راغلی کوئک بوکس پروګرام مونږ تاسو ته خلاصو دا میسج کله کله مونږ ته دې لپاره راکوي چې دا کوم انٹرنیٹ ایکسپلورر مونږ استعمالو دا زوړ ورژن دی نو دا ته کولی شي اپډیټ کړي ما اوکے کلک مانی دی نه دی ګوره کله چې مونږه کوئک بوکس پروګرام دا اول بار لپاره استعمالو لومړي ځل لپاره استعمالو تقصې وبندو مونږ ناراضي یې نه کچیرې مونږه مخ کی کار نه کړی کوئی بوکس کی او مونږ اول ځل لپاره کوئی بوکس خلاصو په دغه شکل راځي دګي ګوره ډیره آپشن دی اول مونږ سره ایکسپریس سٹارټ دی اغه نور سم سره ډیټیل سٹارټ دی بګي بل کریئیټ او بل اذر آپشن دی بګي کله چې مونږه ماته د مخ کې ولې کوئک بوکس کی اولین کار چې مونږه او چې شری د کمپنۍ جوړول دی کمپنی کچیر تا غواڑی کوئک بوکس کی کمپنی جوڑا کی کمپیوٹر یا دا کوئک بوکس پروگرام تا نیو انٹرویو اخلی پوش بے انٹرویو اخلی دی انٹرویو کی تا نا مختلف پختنی کئی چی از تا بزنس سرقم بزنس دی چا سر شریکی بزنس کئی خبر دا پام دی خلقو تا سرویس پروائیڈ کئی ام دا سنور پختنه چه مطلب تو بانک اکاونس لره نه لره مختلف پختنه مون نه کوي نو دا انټرویو چې کله مون نه کوئک بوکس اخلي دا په دوه قسمه ده یو شارټ انټرویو ده یو لانګ انټرویو ده کچیرې ته غواړې کمپنۍ ځان ته جوړه کې په کوئک بوکس کې او کوئک بوکس ته شارټ انټرویو ورکې هغه د پردا آپشن د مون سره ایکسپریس سٹارټ او کچیر غواړی ته کمپنی جوړه کې او کوئک بوکس ته اینه زیټ پور انټرویو ورکول غواړی یعنی ټول معلومات وړاندې کې خبر کوئک بوکس ته هغه د پاره به مونږه ډیټیلډ سٹارټ استعمالو دې کې مونږ نه کوئک بوکس ټول پوښتنه کوي زما د بزنس په اړه کې او په دې کې کوئک بوکس یو څو پوښتنه کوي معنی جنرال انفارمیشن اباوت مای بزنس اباوت مای کمپنی دیکی مانا دا پختنے کی او دیکی اے ٹو زیڈ ٹھول معلومات مانا پختنے کی پوشو بخبر باندے نو کچھے نوارا چھے دسی شورٹ انٹرویو ورکے کوئی بوک تا استا کمپنی جوڑا شی او کوئی بوکس تا داخل تا شی لار سی کار شروع کنو دا باخر ہوتا او کچھے نوارا چھے تر اے نزیٹ پوری معلومات ورکے کوئی بوکس تا او داخل تا لار سی اول تخبل کار مخی بوزی بیا دا کمان مگ استعمالو دې دواړو کې نقص چې شری دې کې څه نقص ته څه فائدہ لري او دې کې څه نقص څه فائدہ لري
کچیری پدی کمان باندې مونږ کلی ګوګل ایکسپریس سٹارټ د کی مونږ نړی لړ معلومات اخلي وس مونږ کمپنی جوړیږي او سیستم ته مونږ داخلي د فائدہ رچ زر کوئک بک تم داخلي بو تاوان نقص دا د ورور چې پدی کی زیاتره ډیر کمانډونه غیر فعال نه نو هغه کچیری د سیاو ساده یوزر نه وي یوزر کوئک بک سره داخليږي بیا نو پیږي چې هغه څنګه بیرته فعال کی دا ولی نشته او څنګه راوړم بیرته نو دې کې نقص دا دی د ایکسپریس سٹارټ کمانډ کې او ډیټیل سٹارټ کې نقص دا دی چې ورور مونږ نه ډیر معلومات پښتنه کې اوس مونږ ډیر وخت ځای کیږي پرې کې ټول پښتنه کې کوئی وکس په زموږ بزنس په اړه کې او فائدې دا ده چې دې کې ټول کمانډونه فعال دي ضرورت دیتا نشتا چی مونگ لارشو دا کمانڈ فعال کدا غیر فعال کدا فعال کدا غیر فعال کدا صحیح شوا لکه دو مثال ندا دی گور دے کی سلٹکس کار نکی کچیری مونگ دا انٹرویو تاور کو وینڈر مینو کی ندا زیادہ را کمانڈو نا کار نکی مونگ سرا آئیٹم کی لیس مینو کی آئیٹم کی آئیٹم لیس کی زیادہ را کمانڈو نا کار نکی دا با مونگ خپل بیرتا اکٹیویٹ کو فعال کو بیرتا نو دا نقص او فائدہ شو پکې د دې په نقص هم پوه شو فائدې باندې پوه شو د دې په نقص او فائدې باندې پوه شو بل موږ سره د ګور لیکلي کریټ ا نیو کمپنی فایل بیس اون ایگزیستینګ کمپنی یا ان ایگزیستینګ ون کته چیرې غواړي د یو یو تاسو کوئی بوک یو کمپنی سپیک بوکس کې یو کمپنی تا جوړ کړی او تاسو سره کمپیوټر کې سیټ دا غواړي بل کمپنی جوړ کړي دا هغه کمپنی چې تاسو سره سیټ دا په اساس جوړ کړي ګور کریټ ا نیو کمپنی فایل based on existing one existing one masri una bala company tara joda da ga pa asas pan isbala company joda bari likli gora convert data from quicken or other accounting softwares mung sar masalan pishri da office accounting software yo bal juda software de quicken juda software de mayo juda software de da tool mung accounting de pare istemal to gwaade اغه کمپنیانی کی اغه پروگرامونی کی تازه انده کمپنیانی جوړ کړي فایل نه جوړ کړي اغه کنورټ کی کوئی بوک پروگرام تا نن د چکلک کلک یو وګوره ټول پروگرام راځي نو کواره اغه کمپنیانی کنورټ کی کوئی بوک پروگرام تا او دلته ته استفاده وکي دغه پر موږ استعمالو نو پوښ په دی باندې نو موږ راځو اول ایکسپریس سٹارټ یو انټرویو ورکو کم کوئی بوک تا خپل ځان د لپاره کمپنی جوړو او سیستم ته داخلي یو ورسته بیا له خیر سره په دې باندې کار وکړو چې دا ډېر دنجاري کمانډ دې کې ډېر پښتنه کیږي او دې قسم له ډېر زیات وخت ځای کیږي نو راغلم په دې مکلې کو ما ته وی ورورا glad you are here tell us about your business so we can give you the right tools for what you do وای د خپل بزنس په اړه کې مونږ ته معلومات راکړه نو کله چې مونږ ورته د کوئک بوکس ته معلومات ورکو کوئک بوکس د ماغه په اساس باندې مونږ ته کمپنی جوړوي نو همیشه صحیح معلومات بوته ورکې غلط معلومات باندې ورکې ځکه اوس مثلا زما کمپنی ده ډینټل کمپنی ده غاښونو ډاکټرې مزو او ډینټل کمپنی لرم نو که زه چیرته وتولې کوم چې زما انفورمیشن ټکنالوژي ده نو هغه ماته د انفورمیشن ټکنالوژي په اساس باندې چارټ اف اکاؤنٹ جوړوي بیا نو خدا غلط کار وشو کنه هغه کوم کمپیوټر چې ماته په ډینټل کې پکاريږي هغه نشته هغه پچا انفورمیشن ټکنالوژي کې چیرته دی نو پوښوې نو صحیح معلومات ورته کې ماته ایستا د بزنس نوم چیرې زه کوم چې زما بزنس نوم دی پکې اسلام انفورمیشن ټکنالوژي کمپنی زما یو کمپنی ده آی ټی بخش کې سرویس پرووایډ کوم صحیح شو نو دا زما د کمپنی نوم شو دلته انډستری کې باندې څه چل کې دا خپل د بزنس اغنه ده دا د کمپنی ده دا انډستری ته خاوه چې صرف هم انډستری ته لري نو زموږه انډستری آی ټی چې ما ته واه سنه هو آی ټی شو کنه دلته به آی ټی کلک خپل هغه ټول دلته سب دي ورسې کوم ته کې آی ټی ورته آی می ټول کې انفورمیشن ټیکنالوژي خپل راغی وین ناتور سب ریلیز کی کم سن تو کوڑا ڈینٹل ڈینٹل کمپنی مو سرشت دی گورا تا میڈیکل ڈینٹل اور ڈیزائن اور کما عدد تو ورک چمانا ہسپتال
तो अभी चार काम पे है नो दलता बदाखले डेंटल कम है और मेडिकल मेडिकल है मेडिकल बदाखले हर रकम हेल्थ सर्विस या इंडस्ट्री में सरस्ते दी पेगी हेल्थ सर्विस पर हां देखिए मुंगा अखले इंडस्ट्री इंतखाब जो तो सख लमा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या आईटी अखले पेगी दबर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में तो आ गस्त उस माता कंप्यूटर ना देखो एक बॉक्स दंदा का पासास पंच चार्ट पर कंट्रोल है कम अकाउंट ने चमाता पाईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पकारेगी आ टूल माता जोड़े नो जरूरत नहीं तो चीजें बेच वो कमा बल माता भाई दास्ता बिजनेस से रकम बिजनेस से देखो इंडस्ट्री में इंतखाब करा तो चा सारा शरीक है दा बिजनेस दा चा सारा शरीक दे पतन है दा बिजनेस मख के उड़े सही शवा सिंगल मेंबर लरे मल्टीपल मेंबर लरे एस कॉर्पोरेशन दे कॉर्पोरेशन दे दा मुख्तलिफ नवा बिजनेस टाइप्स थी नो सोल प्रोप्राइटरशिप दा इंतखाब कचेरी स्टा दा बिजनेस दस बिजनेस जीते तना बखबल मखियोरे कंबल पार्टनर न लरे तेरे पर मुंग सोल प्रोप्राइटरशिप इस्तेमाल हो कचे युत चा सर शरीकी नगद पर मंगा पार्टनरशिप या एलएलपी इंतखाबो खबर पूछ बे लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप औ कचे सिंगल मेंबर लरे दावत इंतखाबो कचे युत शरीके मल्टीपल मेंबर्स लरे दावत इंतखाबे कचे कॉर्पोरेशन दी कचे एस कॉर्पोरेशन दी प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन नॉन प्रॉफिट और कुछ दिस ऑर्गेनाइज अगर बिजनेस स्टार्ट बिस्ता चीज दिल दिनिश था कोई लेशे अगर इन था बिजो तुम चीना जमा सोल प्रोप्राइटरशिप दे पदे माना चीजो दा बिजनेस की जान सर पार्टनर न ले रमा और दा बिजनेस बखपला मखियोड़ मा दा मत इंतखाब को और बस खबर खलास सही शुआ इंडस्ट्री बे इंतखाब है और बिजनेस टाइप इंतखाब है बिल एम्प्लॉयर आइडेंटिफिकेशन नंबर डेल्टा या EIN दा यो खास नंबर दे छ डेल्टा अफगानिस्तान के दा सिस्टम फेल न वजूद न दे खारिज के दे दा द यो खास नंबर स्टा द एम्प्लॉयर के बारे के मतलब दा यो खास नंबर दा हवाले दा डेल्टा नो दे न मंग थीरी को जरूरत न स्टल दे जान तर ओली को खबर पूछ वे नो दिस की मतलब मंग आगा एम्प्लॉयर आइडेंटिफिकेशन नंबर लिखो छ दा सिस्टम फेल न अफगानिस्तान की निश्ते दे بيخي دين تيري گم نشفري دو او دا نح نمبر ده نح ديجس ده نو چکل دا تلی کی که نح نمبر نا کمو سیاغا کوئی بوکس نیست نا قبل ایا بل لاغلم بزنس ایڈرس ستا دا بزنس کم زگیره ایڈرسی مین آفیس تا چپ ده زلی که مو تولی که چیرا زمان مین آفیس ده کابل کوٹی سنگی سیشوا کوٹی سنگی یدل تراغلم دا کابل میڈیسن لري کوټي سنگي مرتوليکو او دې کې لاړ اخر کې مرتوليکو چين کوټي سنگي کابل افغانستان کچيري د سي اورو چې ستا دا اډرس ډېر غټي دلته نه ځي ته کول خلانو نه بل تخبل اډرس وي یا دلته ما خپل مین افس وي کو دلته زرا زم خپل سب افس وي کو مثلا نو ته مولي کچي زهرابي سيشوا دوشي بغلان افغانستان افغانستان کی بغلان ولایت بغلان کی دوشی دوشی کی زورا ہے سیٹیز لکھ مرتا چیز ہے سیٹیز ما کابل لگی سٹیٹ افغانستان سٹیٹ میٹ چیئے نلری نام دسی زیب کورٹ افغانستان سو دے پینزی ہوئی زرا دا پاکستان دیشپاگی زرا افغانستان دے کنٹری بدلتا خپل کنٹری انتخاب کی چون زمونږ کنٹری دی زکی نشته د سین انتخاب ادر انتخاب په دی زکی صحیح شو فون نمبر به تو لیکي مثلا ما خپل ټلیفون شماره او تو لیکل دا شو بګی صحیح شو دی زکی ګوره بعضه د سی فیلډونه چې دغه مخامخ د سی یو سور سټارک دی او بعضه د سی فیلډونه چې دغه په مخامخ کې سټارک مارک شي دا سټارک دا معنا ورکوي ورور چې دا کم فیلډونه مخامخ سټارک دی د دوه خانه پوری کول د دوه فل کول د دلته کول دا ضروری دی مستی لازمی دی کچیر د ټول ته پوره کی او یو دانه پکې پنن ته مطلب داس کم خانی مخامخ چې سټارک دی دا خالی پرې دی ته مخ کې تلې نشي کمپنی نشي جوړه ولا نو دا باید خانه پوری کې دا باید پور ډک کی خبر پوښ او کچیر دا غدری وړ سب جوړ کې ته ډک کی او دا نور یو ډک نه کی ستا کمپنی جوړیږي ته مخ کې تلې نشي بل خبر ادا چې کله موږ کمپنی کې یو کمپنی جوړو دغه تا موږ خپل بزنس په اړه کې معلومات ورکو کوی وکسا
نو دا معلومات من دوست کول شو بیرته چینج را چینج هیڅ خبر نشته دا کچې تا معلومات اوس کم ولي کول ورسته کول شي دا معلومات خپل اپډیټ کې اضافه کې کم کې هیڅ مشکل نشته دی صحیح شو نو سو ګور دلتا ما ته وي کچې غواړ بیک لاړ شي کچې غواړ د خپل معلومات دی پریویو کې وی ګورې ګور پریویو یور سیټینګز دی نه کول شي او کچې غواړ ستا کمپنی جوړ شي نو په دې کریټ کمپنی باندې کلیک کمپنی ستاسو کېږي جوړیږي نو زه نور خپل وخت مونږ نور نه ځای کوو زمونږ کویک بوکس ته خپل انټرویو ورکړه او غواړ چې زمونږ کمپنی جوړ شي تر څو مونږ کویک بوکس ته داخل شو نو دې لپاره مونږ څه کوو راځو کریټ کمپنی باندې کلیک کوو زمونږ کمپنی سب کیږي او هغه نو رستا مونږ کولای شو کویک بوکس ته او د کویک بوکس انوایرمنټ ته داخل شو نو په دې مطلب کې کوو کریټ کمپنی نو شو کول زمما کمپنی شي کی جوړي هغه سب کیږي کویک بوکس دی یو خوندور پروګرام دی نو چې کله داخل تلاړو کارم به شروع کوم تاسو به د کویک بوکس خوان مزه معلومي ډیر یو خوندور پروګرام دی باور کتون دلچسپ دی چې هیڅ څوک نه خسته کیږي وای سوال دی دا چې دا یز دې چې په خپل هغه باندې جوړ کوم به ما ته ول کې فرق نه او فرق یې کړه نه نه انټرویو دا ټول یو شی دی معلومات ټول یو پوښتنه کوي درنه پوښ صرف ته د قلته با دا انډستری کې نه بزنس نیم چې شی ورکه وتا اصلا نه ټول مارکه وګورئ نه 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 هیڅ مشکل فقط دا بزنس ټایپ نه دی دلته چې دی تا خپل پارټنرشپ انتخابای چې مطلب چې سره شریک کې نه شریک خو دې نو مخکې با هغه انتخاب انډستری ته خپل انتخاب دی ډینټل انډستری یا میډیکل ورته انتخاب دی بالکل میډیکل چې انتخاب کوو سرویس آفرین دا چې انتخاب کوو کویک بوکس تا خپل چې پکان جوړي بس تو کنه دونه فائدہ ده چې هغه تا انتخاب کوو تا ته کویک بوکس خپل چې پکان جوړي وګوره زمونږ کویک بوکس کمپنی سیف شو اټومیټیکلی چې کله مونږ خپل کویک بوکس ته شارټ انټرویو ورکو زمونږ کمپنی مای ډاکومېنټ کې سب کی کمز کې سب کی مای ډاکومېنټ کې او بل اگر بل فرق د ډیټیل او شارټ انټرویو په مېس کې دا دی چې کله مونږ ډیټیل انټرویو ورکو نو کویک بوک باندې پښتنه کې چې ته چیرته واړې سیف کې خپل کمپنی نو کمپنی به هیڅ وخت مای ډاکومېنټ کې ڈیسکٹاپ کی سی ڈرائیو کے نہ سیف کے اگر وہ بل ڈرائیو کی سیف کے قدر در سیف کا خدا نہ خستا ستا کمپیوٹر کی ونڈو خراب شو نہ ہر سے ختم شو ہستا خواری زما ٹول لے میں جزی نو دا اسو گورا کوئک بک تو لما دا پر اخلاص شو دل سما دا پر گورا نکلی گیٹ آل دا ڈیٹیلز ان ٹو کوئک بکس کولے شی دلتا سو کم کم خلق شی خپل بزنس تا ایڈ کی مزلم کسٹمر او ونڈر دا نور ایمپلوی دا کسان دی جنات کولے شی کول شي خپل پروډکټس ان سرویس تخپل کمپ چې کوم پروډکټس خلکو ته خاصې خلکو باندې سیل کوي یا سرویس خلکو ته پرووایډ کوي هغه دې نت کول شي کول شي خپل بینک اکاؤنٹ لته بار کې اضافه کوي مثلا کاوه بانک کې ته اکاؤنٹ لري ازی بانک کې اکاؤنٹ لري هغه ته اضافه کوي زه ورته شهر اوس دې شان ته ضرورت نشته چې مونږ کسٹمر باندې ډېر خبرې کوو او وینډر ډېر خبرې کوو په امپلای باندې ډېر خبرې کوو ډېر کارونه پاتې دي همداسې پروډکټس او سرویس په اړه کې چې موږ آیټم دي په اړه کې ډېر خبرې کوو موږ نو موږ فقط څه وایو زه ورته چې ورو سٹارټ ورکینګ وارم کوئک بوک پروګرام انوایرمنټ ته داخل شو په کوئک بوک کې کار باندې شروع کوم پرې مې کلیک کوم نو دا وګورم کله چې ته کمپنی جوړه کې کوئک بوک کې اول دفعه کوئک بوک ته داخليږي تا ته کوئک بوک ته څه خلاصي دا ګور موږ سره اکاؤنٹ سنټر شو پکې اکاؤنٹ سنټر کې ټول اکاؤنٹونو په اړه کې ماته معلومات راکې زما چارټ اکاؤنٹ سمول دی پکې زما جرنل قتل غواړي لیجر قتل غواړي پروفیٹ اینڈ لاس قتل غواړي پام دې ته بیلنس شیټ قتل غواړي دا ټول شان په اړه کې د ماته معلومات راکې اوس په لښندا وګورو نو زه دا اکاؤنٹس هغه سنټر مې ختم کو اکاؤنٹ سنټر اوکې مې کلیک کړ دا موږ د لپاره چې مهم شی دی اغه هوم پیج د مسلدا زمغه هوم پیج دی اغه او هوم دی بګي صحیح شو کویک بوکس هوم دار په دې کې موږ سره یو هوم پیج دی بګي انسايټ دی هوم پیج کې موږ سره وینډر سنټر دی کسٹمر سنټر دی امپلای سنټر دی هم داسې کمپنی په اړه کې موږ کولای شو خپل معلومات دي جنریټر چینج را چینج کو بینکینګ په اړه کې دا بینک ټاپ شو بګي ګوره مختلف شیان دی په دې کې ورس خبر باندې ویډیو نو دیږي نو مونږ کولای شو خپل وینډر چینج را چینج کو وینډر په اړه کې کوم اکټیویټی دی هغه دیږي نو مونږ هغه مخکې بوزغه پروسس کو
کسٹمر په بار کې کوم اکټیویټي کوم کمانډونه دی هغه دې موږ پروسس کولای شو او د امپلای په بار کې چې کوم کمانډونه هغه دې په کې هغه دې موږ پروسس کولای شو د بینکینګ په بار کې د کمپنی په بار کې دې خو تا ګوري دې ته ویل کېږي لیفت آیکن بار چې شي ویل کېږي لیفت آیکن بار کوم کارونه چې موږ دې نه کولای شو دې نه کولای شو مثلا غواړي وینډر کې چینج راوړې کسٹمر کې چینجز راوړې امپلای کې هغه دې نه کولای شو ګوره کسٹمر امپلای وینډر نو دا هر یو چې ته ګوري د دې هر یو کمانډ په باره کې به له خیر سره موږ په تفصیل باندې خبرې کوو چې مثلا غواړې هم اتلاټ شي لکه چې اوس موږ هم کېستو غواړې مای کمپنی په باره کې معلومات واخلي غواړې کمپنی سناپ شاټ په باره کې معلومات واخلي کسٹمر وګوري وینډر وګوري صحیح شوه دا ټول معلومات هر یو کمانډ په باره کې ان شاء الله موږ خبرې کوو اوس مثلا کسٹمر څنګه جوړیږي په دې کې کسٹمر څنګه جوړیږي دا ټول شان موږ وایو مثلا غواړي خپل وینډر په باره کې دا وینډر وبخې کسٹمر په باره کې معلومات غواړي په کسٹمر ټاب باندې کلیک کوو دلته موږ کسٹمر سنټر کې اوس موږ په اړه دا غواړو نو کسٹمر جوړول غواړي دلته کوم کسٹمر چې جوړي هغه په باره کې دلته موږ معلومات راکې نو دا بعدي خبرې دي دې په باره کې موږ بعدن کار کوو په دې باره کې خبرې کوو نن ورځ موږ دا ولوسته چې څنګه موږ کولای شو خپل کمپنی کم کوی بوکس ته شارټ انټرویو ورکو او د شارټ انټرویو په جریان کې موږ خپل کوی بوک ته داخل شو ځان د لپاره کمپنی شو جوړ کو صحیح شو دا زمونږ داسو